كورمين راه كاين كي عبال كورمين يا هو غا بلاصته هو دخل يا بوني رولو ديجا كي دغا كل دغا ديال تلونو كردورونو غا مفتو طالا ديجا كي ديجا كرو باش مولا اي مو جدود دي طولي مزال لا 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 غانا ده كوما دا كورنا دا تكون جوريجي لا ده مو جات بانداكي نروسي ويلي نروسي تا نروسي مولا وفراو كنا غورا تي فلا عندها غا ماتا لا تبي لا زلو زوما ايه زو سلام الله عليه وسلم تاع السريات نتسي يجي لي غير كما خبروا كما تاع فاينل لا ضروري خبر اسا غير تاع 5 مينوت كي خبرك اخنا توصل هنت وقتو هنت تو دا غير دير بو دا غير دير لي اكاش كي يا غير بالون دي جاب كي دا غول بخبل يا غير تي ستوجي يا غير دا غير دير يا دا مينا مو سندا كي دا غا اي تو سي تو اغايو جن کڑی دیگی او یہ نور مرا ماتو او کیا خوب ہے جو مدرسہ تا جو ماقا کو دا کر لو تو مو لیکن لا او جی ربو کی ہاں دا جوری مو خدے تو پخ ولی ولاد ہاں وست زمانے دے کا کا پوری کی چنا کڑے دے کنا دے بار شو کو اغا بل اغا یاری کول ولا اغا سلی نما میرلی دے پلور نما یغا دے ہاں تالور کدی صدا بختینه ده هاي مو بختینه ده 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 بختینه معلومات معلومات تکلیف نہیں مولم تکلیف نہیں دو کل تو چانا غصے دے کنا یا کہ خوب نمم بھی چانا جا خستے دنیا معلومات پراپرٹی ڈیلر دے باقی بٹے کہ اسی دو سو موٹر کی کر دے تو سنومیگی تو سنومیگی حمید پلور دی سنما دا خان حمید خان حمید حمید و خان حمید حمید خان حمید جو روان دا جو کلاید سره چا دے دا هو بچانی بس دا پتا نه لگی او پر دی بس ټول نا نو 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 خو به در شي کنه دا مو دا پر نه نو نشتا دا نو مر سره دا چې مړ ځوان ځو سره کی مړ ځوان ځو سره نه نه خیر بس ترګه دا نشتا نه دا غړی بس بس ترګه دا دا خیر خیر چې ته ټول ز خبره کوم زل زل اول خو قوو ګرځو یو جرنل شو بل سپایي وی کنه خو پښتون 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 نو څه کو نه دی ته بریدای مخه ټک ته دی خټه کو په ځای کې زه نشي اخسته ته دی پویږي کنه پویږي زه اوس دیتم ته په اوپر یم کې کوم کوم یو دی دوی ته خاطر څه خټه کو مونږ در از مکه اخسته یا ما په کوم ځای کې کوم ځای دی دی مو بڑا بڑا ہائے مو طرف تا نشے خطا زاد ہے تو خبر دی بھی کوئی مو مو نہیں بھی کوئی نہ نہ خبر مو آ خبر صحیح اس دا سے چل نہ ورورا تو سی بھی دی خبر نہ بل پیشی وی دل تا افسرون رغلی گرد اور بٹوری نو قوم ور سرا وتا اے دین خوب پیشو ہوئی یا بس یو افتا ایکی جی دی خبر این دا پینم طرف بنو نہ نہ پنجام ریز دا نہ پنجری دی وش وش پاک نو دا سی چل نہ چی دا یا کنفرم لک صحیح خبر تقریبا داسې اندازہ لاګي چې دام زکا د ډاګ اسم تاسو چې چا نه خستی کنه اب اول علم هغه ته پته چې هغه د چا نه خستی و هغه هغه خو څه په غلا نه وکړي نه نه غلا خبر نه نه پته کو نه خستی او چا مو خټه کو په چا ته خرته کړی کنه دلته زیات تر ډاګ اسمیل خېلو خلکو خرڅون کړي او د ډاګ اسمیل خېلو خلکو تقریبا د دینیر نه اخوا خو هم زکا راځي اډم نه دی خو نه راځي لکه دمو ابل زرا کلو تو سیس مکه خوب نه خپل او مو پیسې اخسی اوس دل په خبره ته مو نه راغره تو موږ نه ګرمو وروره تو موږ نه ګرمو
خود ام زکی چې کم دین او تقریبا د داسې چل شوې دي چې زیات تر د ډاګ اسماعیل خیلو خلکو زموږ سیر ته راوړلې دي او دیخ دی علاقو کې خرڅون تر کې وته پر دې هم څه کوو دا څه څه سره څه ثبوت دی تا هو څه څه نه دی دا څه مو اورا مو څه نه دی دنیا خٹک رکھوں څوک غلاوی کوم خپل ګوسره چې د مکه کې کوم دی کچا در باندې خطا کړی کنه نو ته یو خمو ته کاغذونه راکا کاغذ یو کاغذ ته راکا که په شي موبایل دنیا ته وشي مشتاق ته ورشه یقینا مولو چې دا خبره ده بیا به زه پوي کوم او نواب ته اوس پیر فلنه ده او دا نه دو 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 ته مور او ورو ورو مو باغ ته ورشو وا به مو عدالت په درو راغور بیا اے خو ته خپل دنیا او دا نه چې برابر وا یو من خبره کدی خپل دې کور نه دی مته سبا خبره وا ما خبره وا نو نه خرچې ما کدی کور والے دی ولې دوه هغه ته هم دا سوال جواب وکړه کدی دې کور والے دی ولې دوه هغه ته هم دا سوال جواب وکړه چې ما ته دغه سوال جواب وکړ زه پوی کوم او مته چې دغه خبره وا نو لکه مته چې څه مو یې واره نو چې مول لا سان کو دې دې زری پوی زری پوی زری پوی زری پوی زری پوی دغه نور نہ